خولی مکہ خولی دا هم مدینہ خولی دا ما دے قربان کے ربا دا یا روز خولی دا ما دے قربان کے ربا دا یا روز خولی دا خولی مکہ خولی دا هم مدینہ خولی دا ما دے قربان کے ربا دا یا روز خولی دا ما دے قربان کے ربا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سربلند چیف ایگزیکٹو کروانی عبدالرحیم نے خبر کوم چونکہ تاسو ته معلومه ده چې سعودی عرب دې کال چې حج کم دی د کرونا پینډیمک د وجې هغه کینسل کو. صرف د سعودی 10,000 کسان به حج کوي چونکہ دا د الله تعالی طرف یو امتحان دی په موږ باندې او زموږ پی د الله تعالی په هر رضا موږ رضا یو. چونکہ اوس بلاک اپنے بدسی وي او د حج موږ سره د خلکو امانتونه دي. الحمد للہ منگ آغا امانتونه دی خلکو ته واپس کولو لپاره ښه طریقه دا چې ما توره څومره زر ته زره دوی مونږ امانت واپس کو. نو مونږ دا سلسله الحمد للہ شروع کړې ده او د الله نه امید دی چې الله تعالی به انشاءالله د حرمینو د دروازې دوباره کولاوي او انشاءالله زموږ به پکې قسمت کوي. دا کومه جان چې پاتې شو حدیث الفاظ دی دوی خو د قبول شوي حج ثواب دوی ته میلاو شو خو الله تعالی دې را روان کال بیا زموږ ملګري کی او الله تعالی د حرمینو د دروازې کولاوي کی چې مونږ او د دنیا نه دی الله تعالی دا وبا پسې چل ختمه کی چې دا دنیا واپس هغه سي خيسته او د حرمینو د زیارت زموږ د ټولو بیا نصیب شي. مکه خولی دا هم مدینه خولی دا ما د قربان کې ربا دا یا روز خولی دا ما د قربان کې ربا دا یا روز خولی دا خولی مکه خولی دا هم مدینه خولی دا ما د قربان کې ربا دا یا روز خولی دا ما د قربان کې ربا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.